گه دی زدل تی تعالی برکات قائم امریمن دیوز در تخالق واج نیزی زی تعالی برکات قائم امریمن بیلات پچی رازیو نو تو پا بایلاتو که دا خپل آغم بیا ورکه دا سور تو وای خسا مر سپی ده نه نه دا خواستی تا خبری که خونور ماشالله دا خو آغا پوج ده چی پا دنیا باندی راج کی مبین سی با پا کم زی راج کی کما تو وای بچکول پا راج کسیم خم زی راج کی وای لیک سا بزید عبدالله رو را عبدالله رو را ولا که دی ما پا دی لونگین باندی راجو که طول نڑی خو پریک ده آها ته کلا په وزارت کې راغستا چې کورسی نه تقسیم دي په کابل کې درته چې اوس کلی په درته کورسی تقسیم کې مبین سی وو لونګین زمونږ دوست دی خالق دی مکه اے غولنا اے غولنا خو چای پیاله ادي چای پیاله دومره در تقیماته تمام شول چې کله دی په یو بیس بریدی او کله په بل چې اسمان ته وته چې حاله ټي ټي پی دا ال افغانستان ټي ټي پی می ټي پی پرې خو تا ته خو وزارت تقسیم کو په حال کې کنه خو بده دا کړی چې طالب کې چوکې در نه کوم بین سی بو جنرال شمرا ماتي سمار قرضونه قرضونه د خلاص کا قرضونه د خلاص کا دو مبین سے پاکستان خو بدماش ملک تیر چان پیسی خوری دا غلی پاکستان دا سے ملک تیر چی امریکا تی پلارزان پراتا دا اخو یو بدماش ملک تیر واسی خفان دو لگا چی پختو پلم کتلے سار نو پوی کی پسان بانی نشا دا نا مصطفیٰ کمال سے تاسوی گو رہی ہے اخو دنیا تا پاتا رمان بیسو گو رو ٹھول دنیا تا معلوم ماجی تا سم رو گو کی استین والی پا دیبان خبری ہو کو نن چې مبین په افغانستان کې قائم د امارات اسلامي د پاک فوج برکت ته مبین صاحب ته ورته ډېرې دعاګانې کوه خبره ته غوږ شه زه چې هغه ته دعا کوم ولې د خپل لونګین ته دعا نه کوم خبره ته غوږ شه نو ته یې قائم کې ته یې اوس څه پروا لرې خبره ته غوږ شه خبره ته غوږ شه قربان بنګال کې 15,000 پتلونونه چا نه وویستل اخو جنگ رو جنگ کی خرازی هر جی خوشتا نو جنگ کی خدای تبا و برباد کا جنگ کی خسری نا توپاک لویگی چانتا تلویگی تا دا تی جنگ لیدل اس چاپ کی پرتوگ ویستلی عجیب کوئی والا بورا آ خبر تا بنز و مبین اتا چی بام دا ملی اردو اسکار گیر کی سمرا منڈے بیدان اوخ کی یا یار منڈے بیدان اوخ تچی بیخ خبر تا واشا خبر تا واشا تو خدا او سره کار شو ته خو بختاره دی خبره ته غواښ زما له خو بیا هم خو په میدان به جنگی لا حول ولا خدا ترت مکو چې ما درته له غلط به د خلاص باندې که قرضدار سړی دومره مخکې مخکې ټوپونه مه وهه اوس به ایمي فالا کوم یو راسي مری نه بینولې به دا کونه کونه به په لغت وایي چې پیسې مې واچوه ما پیسې تجارت درکړي ته راغلی دلته په ټیک ټاک کې لګیا یې صبر وکړه د ټي ټي پی د خیبر ایجنسی زهر صاحب باندې ده هغه د خپل بیرغونه پورته کړی دي او پورته کوي اے زه د تا خبره کوم ښه تاسو باندې جان پرېګ د لغمان دا د لغمان ګلپی سره وغږیږه یو ته هغه د درس ورته وایي لګي ګواز رحمان ته لغمان چی ویل دي رحمان او درګه صبر وکړه ظالم بچه او د اټانو ولې د نارم دی لک صبر وکړه جنرال صاحب احترامات وعلیکم السلام شیخ جوړ خیر د تازه د مونږ شیخ نه چه جوړ کړه ار ساتم ډنګ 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 ډولا کیو ته شروع کړی ورای د تګډیږي دا شی مکه وای دا باز وخت دم جنرال صاحب جوړ تنګ سی او نور ډیر جانانه سړی دا کاړه ټانکس او دا لغمانه چې دا لغمان کې ورته کم ځای هغه څه کوي ورکه که تذکره خو نه ورته جوړې پرېږه دې زیار جدا خو دې ګلفیانو والا دې یا شیخ صاحب واتس اپ مسج وکړه زه به حالت به خبرې کوم نه دا مردار پاوچ سره دې ما خبره ده تاسو صبر وکړئ از دې سره خبره خلاص مردار پاوچ والا څه دا مردار پاوچ والا څه دا وس دایره جګیږي دا ایم ایف قرضدار ای د دې صدا اوس د دوی پیدا سي هغه 1.5 لک روپۍ قرضدار ای 1.5 لک واینر میړه لري وای نه وای قرضدار ای میړه ده پوس تاسو خو چر راځي د موږ په بشان یو مګین سه موږ له په خو خره کې د ملکونه په بدماشه لکه زموږ آل ډیره کې ده بیا خو با سه بدماش خو دي تاسو دا او چام ده یار عجیبا بدماشان تاسو بدماشی کی سړی ته شاو راړوي خدایم بی خوبا سالا لدی بدماشی سارا
خپل ګمان په بل چا باندې کړه، هغه پته وی چې د ملي اردو ته باندې شاړوله ملي اردو چې دا ګوره، دا د موږ خپل منځي مسله ده. د ملي اردو بنګالیان نه دي، نه موږ بنګالیان یو. ملي اردو زموږ افغانان دي، خپله کې سره ورونه وو، سره وموهل، ستړي سولو بېرته هم سره غېږه ورکړله. صحیح ده، تاسو خپله خبره کوئ. ملي اردو، پولیس، طالب، دا ټول دا د افغانستان خلک دي. زه والله که هغه دوستم په تاسو باندې ورکړم، نور خو لا پرېږدي چې شین خار ده. اوس دا د موږ خپل داخلي مسایل دي. دا ته خپله د هندوستان خبره کوه، د کارګل خبره کوه، د امریکانو کوه، دا نور هغه دې کوه، د قرضو دې کوه. قرضې ظالمه چې غټ تیز واچوي، د ایم ایف لخوا دېرش روپۍ بیل در باندې راځي، نور خو لا پرېږده. تیز غټ نه سي اچولی، یو تیز به یې درې حیسې به یې کوي چې درې حیسې نه والله خوشحاله یم چې درسره غږېږم ملګري. الله دې په ایمان خوشحاله کړي. چای نشته نه، داسې کراره کراري ده. مبین صاحب، زما یو دوه پوښتنې دي. نو دغه په باره کې که ته موږ ته جواب راکړې. مبین صاحب، موږ افغانستان کې هر دولت ته یو بانه جوړه شوې ده، هر حکومت ته، هر هماغه چې د افغانستان په ساحه باندې حاکم شوی ده، یو بانه یو دلیل ورته موجود شوی ده چې هغه له منځه وړل شوی. نو اوس موږ دغه اوسنی ستاسو نظام چې دی، ده ته هم ګوره، دا دوه بانې دي، یو ملي بیرغ او بل دغه مکتبونه د انجینو پر مخ. دا خو د ده حل ډېر اسانه خبره ده، نو دی ولې نه حل کوي؟ والله دا پوښتنه عبدالله نه وکړه ورور. دا پوښتنه عبدالله نه وکړه. عبدالله څه کار لري دکې؟ عبدالله د هغه رئیس ده، مسؤلیت ده، تعلیمی اتشه ده په کاناډا کې. خا خا نه مبین صاحب، موږ خو دا پوښتنې په دې حساب کې دي که نه، ولې یو حکومت ته یو هغه ته هغه جوړ شي، یو بهانه جوړه شي، یو هغه منځه یوړ شي. دا خو بسره کې وای، دا خو لاړه رامین دمبورا او دمبورا د کچې د همبر چیش همبر د همبر. سلام سلام جان ګرنې جوړا فين بلې از خدا خو وخت جوړا سه خیرتی. ما مردم هرات هستم، از جرمنی خیلی طرفدار هستم، 150 افغانستان آمدیم، موفق نشدیم زیارت کنیم شما. خوب هستی جان؟ قربانتان قربانتان، شکر الحمدلله. شما خوب هستین دوستا؟ خوب است، خیرات است ان شاء الله. خدا شما خوبیم، خیرتی است. خدا وان شما رو زنده بسته باشه. زنده باشی جنرال صاحب. من زمین خاطر همین پاسپورت ها فکر کنم شما هم خبر داریم اینجا خیلی مردم به تشویش هم همین قانون چی رقم شد آخه، چی رقم تصویب شد؟ چون میگم که همین میشه میشه، تشویش نکن، تشویش نکن، میشه. حالا اینجا رخصتی ها مکتب های جنرال صاحب، خوب اینجا حال این تابستان هست، رخصتی مکتب های خیلی مردم. حالا من به افغانستان بیایم، همین پاسپورت های افغانی رو دارن که از اون داره جمهوریت اینجا استکه خورده. حالا اینا میترسن که اگه اونجا بیایم همراه بچه اینا اونجا گیر نکنم. همین شما خبر ندارید چی رقمه؟ چون هر کس یک چیز میگه. نه انشالله کار میشه، عبدالله رو ارتوار که معلومات کنه. یاره چیش پانه وانی جنرال سه محترم؟ آقا پاسپورتو نوای در طالبان ولی بند کردی دی نمون کلاس کردی چه ریز پاسپورت با بند پاسپورت های همین پاسپورت های که در اروپا در سفارت های اینجا میستکر خورده یا تمدید شده، اینا رو گفتن که دیگه اگه افغانستان بیاییم باز اجازه خروج نداریم، اینا رو بند کردن، گفتن اینا رو ما قبول نمیکنیم. همه هنگی هم رایشان نمیکنه بیاده وقتی که هم رایشان همه هنگی نکنی و گپی های تخت قبول نکنی باز چی تو میشه ای؟ ای پا خدای دی قیامت علامی دیدل تشپا دل توراز ده ده چکی ده عزیز رحمان و پارک دوتر جندراز سیبل تبیرخ چی گئی؟ ناسته آه تا پهلوان پهلوان سړی مش خیر را لته چرته ورکی اے رامیانو دا غلط کمنټونه مکه ټول وای شیخ سنبی راغی غلی سې خدایم غرق ک السلام علیکم جزال سیم
جنرال صاحب زما د خپل ځکه م سید دلته يم زده مخا په سید شیخ هم دې خبره مذهب باندې خپل سید جنرال صاحب وو د امن دې کله شروع کړي و تاسو خدای دې سیم ته او مخ کې اربع کای مو مسلمان صاحب زما مزه ته جمع ورکه جمع سخت تیز دې خلکو سره دومره تیز یار وخت لانجه کړي لایف نه ده وته فکر کوم نه لایف نه ده وته ځاني میوټ کو دا دومره آرام شه قاعده ده چې لایف راسه مدای او داس کې بیا دل دې راځي کوم بیا مونږ کې دا دې شکرانه مونږ ته مونږ لایف تر راځي زه زه پارک نه استو تر اوسه پارک نه استو اټانې کو وای شیخ هم دا کې یا ما کې پوسه او دز هیز دادا او اس شانه گاکو هی جنرال صاحب فارم څنګه دی فارم او په مکه پښتنه مکه دسه خواندوار روان ده او مزوکه مزوکه اچي سپیدر ناغستا فارم کې څنګه وایي کی مخه سیدر نو وقت کلی ته ویلی ګو بالکل تابعدار رول زندر سلامت اوس د کم کم ځای په ولا غواګانی هم سره ټوله